دومره مې وجړل دا ستا د بېلتانه له درده سترګې چې پټې کړم خوږېږي مې باڼه له درده لکه د پاڼې که خدای زیړه کړلې ته له درده لکه د ونې په ملا مات کړمه زه له درده ژوندون صاحب به کلام وایي دا څو شعرونه دي په ما بې خوفه خوف تاری شي چې تنها شمه زه په ما بې خوفه خوف تاری شي چې تنها شمه زه په اندرون کې مې د ډېرو بلاګانو کور دی او په هر اړخ د یو تصویر د پاسه هار ځوړند دی یاره دا زړه مې نه دی بلکل د هندوانو څومره ښکلی ډېر مزېدار او هلته هم لوږه د نهرې نه جامې وباسي هلته هم لوږه د نهرې نه جامې وباسي په کم مالت کې چې د کلي د خانانو کور دی ډېر مزېدار او له هغه کوره په باجه کې اللهو غږېږي له هغه کوره په باجه کې اللهو غږېږي هغه چې خلک وایي دغه د ډمانو کور دی څومره ښکلی شعر بیا ووایه له هغه کوره په باجه کې اللهو غږېږي هغه چې خلک وایي دغه د ډمانو کور دی ډېر زبردست او یو څوک د خدای د کور چندې دپاره چغې وهي یو څوک د خدای د کور چندې دپاره چغې وهي تر څنګ یې پروت کنډر د انسانانو کور څومره بهترین شعر یو څوک د خدای د کور چندې دپاره چغې وهي تر څنګ یې پروت کنډر د انسانانو کور دی ژوندونه امن چې و دې ښار کې نو ژوند وبکې ژوندونه جنګ راغلو دا ښار اوس د پیریانو کور